اغي ته پته ده چې سبا له بدر را روان دی. ما هغې له جواب هم لېږلی دی، خو د هغې له طرفه هېڅ قسمه رد عمل نه دی شوی. نور نه یم خبر انکل، خو نن سبا په هغې کور باندې یو میننګفل خاموشي خوره ده. میننګفل خاموشي؟ Nice to meet you. Thank you.
ددر لوک کما تا لوک نه خری ډاډي ویګي پرام ټاګرام دارم زو پر فرست ټایم تا ټول ور د وطن نه بار تر کړه تا ته به دې زنه مونږ ته یاد ازای چې زو اخلک وزوم په انتظار کې تاسو څه کوي بیگم صاحب مورنده بیگم صاحب او یې په خپل ولا راغله هغه زه ریپرزنٹ کوم ایز ا پرایویټ دا خو سر ډیر عجیبه مونږ ته خبره ده او د دینه زیات عجیبه خبره ده چې بیگم سه په باقاعده تور مجبور په خپل کور کې انویټ کړی سره دې بیا تاسو ورشي او تاسو مونږ بیا په خپل تاسو کوټه اوکي اوکي سوي ډېر چابي کم دې سوي دا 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 دومره سامانونه راچلولې دي بچي ولی خپل ژوند دومره حکم نه کېدسه سه ویم چې دې ځان لاسه پنګه جوړه کی په نن سبا کې به کوئی دن خبرم کو تا د دنم ته پوس کړې او کنه د ځان په خپل په هوا کې محل نه جوړې نو له دې و پدې کې څه وای ته تر په کور کې چشتا شي شکر نو واسي اهي بچي مونږ له نازي وایو دا ګرانا د مورې ډېر ګران ده نه پس ده هغه دې پلان له مولات ورکړو په کومنس کې میاشتې ووړې دي اوس خو به ورسره مونږ خبره خلاصو تاسو په زور کلی کوي او په زور کلی چې اثر ته نه دی رسولې ستا مطلب څه دی زه به په خلکو کې وعده کوم چې په خیال کې چې زم سه یم تا ته کوم خلک یادې علي کې دې چې هغه خلک چې زما په خیال کې ګرځي ख्याल की دا دومره وړه خبره چې
مال ده بر پخدار علی گلا محمد میں لکھتے خان شل کارونا بھی او کی دیشی جو تیار اشنا سری سرشے چل تا بل چا سر ایسا شوی نہیں بل سو کیا بیر خان شیر خان بیر چل تا خار تا زان رسول نہیں کہ خار تا لانم شی تماشون نہ لیچے بورک شی پتہ نہ لگی زیری گم ولی دلیا سنا خان دا لک چلی تا نزدیکی گی نو زمان زر دا سنین لوی گی علی خان خو دیر سما لک دی خان خم دا غسی سم کسانی پاید بار کی خلق پا کگو لارو روان کی بدا دی نده ویلی خان شیر خان زوی زمان دا دشمن پا کور کی دیر دی او دا دشمن دا کور پا خیرات کی بم پساد کر دی خان کچار دا سون وی پا خیتا دا تنبولو نی سلام علیکم او پا خیر پا خیر پا دیر مو دا پس ناصر خانا سلام علیکم ناصر خان جوڑی چاری بکلی که نہیں زلما ما نور چالا راشو علی خان نکل نلر نو کلی خو یزان سره نه ونه کنه همون غټول نه یو دا پته تشته زلما ما چالی بنه سوا کې کلی تراجی نن زبا سه خو بیګا راغلی ها چرته ده کور ده نه کور ته خو چند پته ده هغه اند ته ته بارګی وي دا هرې مو خامخ پیتاوی ده نه سره نه بیا ګوري وته سره خو واس کو ته کنه نه نه واس کې دی وته نه زه بخپل ورشم زه غزان سره بیا ما زان سره ته بیا هغه ته خو نن سبا د کور څوکیداري ور په غاړه شوې ده کور څوکیداري د کور خلک نن ښار ته تللي دي خیر خو دی که نه زر جینۍ ورنه غواړي که نه جینۍ د داسې د خولې برغوړې نشته زه ورشه منډه افغان ته لږه بوته واوکړه تاسو جوړې دواړه د یو بل په بوی باندې پوهېږې په میاشتو پس تم کلي ته راغلې او په میاشتو پس د ده مخ هم مونږ ولید خدا تاسو ناس یې زه له چیرته یارم ها کنه دا ته څنګه نه خبره ناس ده دا له مینه په شاله یو خبر نه وړلې ما خو در پښین زر ما خاطر درلې زه پوه نشم دا ما رزق راغلې ده او په خپل زون کې مې اول کو دې شک راغلې سلام زه خو کو نه وینم او ګوره کنه خو نه ده اشتاری دین سارے گولے نہ سر نن واز ما سر کے لگا لازم یہ واز ہے چھ واز ہے نہ زیادہ واز ہے نہ اچھا ما واجب زما لاری تا گوری اگر ما نہ بچا پخلے رکھ پلے کامیاب خبر لے گلے ان ایک پتہ بچ رہا ما واجب لو زم مبارک لو زم تو خبال راضی چکا کا جی دے راشی ازبر تو بانڈے سے بڑے تمانا سے چھ دی مبارک سر ستا مبارک میں شامل ہے ما مبارک پجوان کے پھوڑم بیزل تا زمانہ خبر پتہ تھا پہلے علی کوئی خبر نہ تیار دا جامونم دا یار خوشبو راجی دا دیکھلی ہوا ما تستا حلوی ما پس وجہ دا خبر تانا پڑھا ستلے ونا سر پس وجہ زمان مور پلار زمان مردین خلاف سلطور غلی دی زمان دا سلطور دا پاسا تا دا سلطور دا پاسا ستا پس رکے ہو بیا بل سی زمان پس رکے نا دا سے سا خبر نشتا دا ای خلقو سر تعلق زمان مجبوری دا نصر خود آغی سر نور رشتے با زمان صاحب منس کے رشتے پریکے تا غسر استا رشته با زما استا رشته نوری پخی کالی از استا دا پلار خبر کام نصر سو دا خپل خور خبر کام نصر دا پلار دا پلار ولی نما زلنم دا خپل وجود یو طور گنم علی کچا غدا مصر دیر بد کری خود آقا لور زما خور دا تا رو رو تا خور خو چره پیرم سانما ندا غد کل نصر آقی دا خپل خارو جدا شوید خود دا خپل وجود زره هیر ولی نشم علی نصر چو سم کل اوازی شم تخپل رو را خور نهری دل سی رو پسی پلا پلا کو جانا ناصر ستا رو دے بچے سیفوری با دا پینز رو باسو خوستا پلار سرا دا حق کی گی تشت جاداد دا پارا غزا مونگ رو شو تشت جاداد دا پارا غزا پلار زوی شو خان لالا تا دے دے ٹولو خبرو پتا دے بیا ما تا دا خلق وکالت کی ما خوما لخلق تا ستا وکالت کردے گولیا دا سیفوری دشمنی ستانا جاتا اس سما بغاڑا دشمنای دا یاری مونچا تخ پا جادا دونو نشو پری خوی کاکا جی آقا کانون داغی پاکی رہے سلوکن تا سو بیا سکوئے دا کانون علاج مالا راضی خان لالا تا تبا تا پریدا حالی جس تا سو دا سے پاکا دنو دا خود دنو دا سیگوری گٹا نکو سما خود تر ہو رہی اب تاو بچے ورس پچا لگے مزیدار ہے مونتے چاہی لگا خدا دا خبری بکی کی خوز سما خبری راشا ستا خبر ما دا نازی دا مور وقت رسول
فیصله بدته کې او که د نه زموږ تاسو د زړو زمانو خبرې کوئ اوس دنیا بدله شوې ده خاندانه دنیا بدله شوې ده او که ستا خیالات بدل شوي دي دا د جنۍ د ژوند سودا ده او د جنۍ مور به د جنۍ نه هم په دې کې تپوس کوي جنۍ نه تا دې کومه خبره وکړه مونږ خو د خپل زوینو په دې کې څه تپوس پختنه نه کړي بدم کړي دي خاندانه او بدم کړي چې ستاسو به دوشنو په خلاف په دې کې د خفګان ضرورت نشته خاندانه ما خو د ځان د مینځه ایستې دی زما لور هم تعلیم یافته ده او د هغې مور هم هغې دواړو چې په خپلو کې هر قسمه فیصله وکړه هغه به تا ته منظوروي او ما ته علی خان ډېر وخت وانه غش ملنګیا ناصر خان سره په جیلب کې وتېرې تر سمنځې خو بیا رسۍ که نه څه کوي په جیلب کې تر خپلې بانډې رسۍ څه نیمه ګنټه خو وشوه په پته یې پوه نه شو غل به تر کوره پورې ځغلی نو دا خوله دې لږه سمه خوا دا بې وقوفه ناصر خان به نن سبا کې مجتریټ شي مجتریټ او بیا به ورته ستا غوندې غلې له خړلې مخامخ ولاړې داسې وینځرګل ماما مجسریټ به شي او که نه نو ته څه ویل امتحان یې پاس کړي امتحان او نن سبا کې به ورپسې کښې د نوکری چې ټیم راشي او زمونږ علی خان به څه شي هله په پوله پوله روان دی پټي ته لا ورګډ شوی نه دی نو دا په ښار کښې څه له تېره شوي دي په ښار کښې د تره کور دی او د تره کره دېره دی او تره په نوکری هم لګولی دی خو نوکري ستا او زما په شان کچه ده ملنګیا دعا به ورته کوو چې په خپل هم ښه شي او مونږ هم له ځان سره ښه ته به نور ته ښه شي که یو دوه جمعه سبق دې نور ویلې وې نو چې ته چاته همېشه پارخ کړی وو نو چې ته منشي منشي خو همې لګولې وې او اوس او اوس د ورشه منډه افغانو ته لږه ګډه وکړه سړی جوړو سبکې خان او خو بیا مې سهار سهار کېده خو هلته ماما په انتظار یېره علي خان سر خان باندې خدای لوی فضل وکړ لوی سړی به ته جوړ شي او په مینجمنټ ګروپ کښې راغلو شو ډېر لوی کار وشو دا څه شي خان بس چې ټرېننګ ختم کړي نو ستا د علاقې ایس سي به شي اسسټنټ کمشنر پوی د سیفوري خان خو به برید نور هم ببر شي ولې ته پرې خفه نه مونږ خو پرې خبرې یو مونږ سره ستا غم دی زما او که نه هغه نور ته به کېږي اوس دې خدای هغه ستا کار ترسره کړي خان دې جوړ شپې ته پاتې شو او پاتې شپه راله تلېږي چې نن به هغې نه راځي نو یوه شپه خو بیا خامخا ګوره هغې به یې څنګه داسې را پرېښودل او په دونه موده پس بیا زمونږ بیبي د خپل لیور کره تلې ده او هغه هم ده هسې نه د جینۍ غوښتې پسې ته خبرې چې ستا پاپا کومې خبرې کوي څه خبرې مامې اول یې خپله ناویا ته وراره په کور کښې را وستو دلته را ته دېره کړو چې د علي روزي ولګېده نو مړې خېټې را ته فارسي شروع کړه زه پوه نه شوم څه خبرې چې دا بوډا بوډای په کوم غرض راغلي دي ستا تره او چاچي یادوم د غرض نه مې تاسو خبرې هغوی تا خپل زوی لپاره غواړي پته نه لګېږي چې دې خلکو نه خپل حیثیت دومره زر څنګه هېر شي اول بنده لږ خپل جامې ته وګوري بیا د بل لمنې ته لاس اچوي تاسو ولې څه جواب ورکړو جواب خو والا ما الی ورکولو چې ما نه یې تپوس کړی وې نو بیا تاسو خبر څنګه شوې دا راته ستا پاپا وویل زه خو مخکې نه د دې خبر نه خبر وم ځکه خو دې خواره خوشې خلکو نه ما دومره لرې ځان ساتلی وو پاپا څه وایي په دې خبره کې به ستا د پاپا خولې ته ګورم زه څه لیونۍ خو نه یم چې خپله لور د کلي اصحاب وجلو ته لېږم زه د چا نه یېرېږم خو نه ستا رور همدا چې په کوم غرض دلته راغلي که زه د مخکې نه خبر وای نو ما به ته د چا ستم نه وکړی دې خلکو چې کلي نه خپه زما کور ته راوږده کړې زما په مزغو یو بوج جوړ کړی دی ولې تا له چا د کوره راځي څه دونه موده خو دې په کور کښې وساتو په دې چل نه بېږم چې خندانا له په کومې خولې جواب ورکړم په دې خبره باندې زړه پړک وچوي نه شي که د غرض د پاره ما سره څوک روړي خپلولي کوي زما دې ته دوه لاسي سلام دی ته په خپله والا جواب ورکړه زما ورته خوله نه جوړېږي دغه شان دې ناست دي چې تمه خوره شي نو په خپله به روان شي خو هغې به تر کومې پورې ناستي نه شي خان لالا هم دې خبرې ته ایزار دی زه د هېڅ نه یم خبر ته پوهې شه استا خان لالا
بچے بیگم سے تو انتظار کی سما تو بیر ٹھیک نہیں ماں روڑے لوخی لگو لے دی ہر سب تیار دی صرف ستا انتظار دی زمانہ بغیر اگوی روڑے نہیں شکوڑے کھولا بچے دا میل منو خبر دا ستا تر را گلے دی ستا تر او بی بی غواری چی پا شریک سر ٹول تا بر کینی سخو بیگم دا اگوی سر ناستم پتہ نہ لگی چنن پا ماں سے شیوی دی کھولا بچے گی کلا کلا بندہ دا بلد سر دا پاروں پر زان سخت تیرے کی دوم را زمانه پس ده دی کور خلقی او ده شوه دی ده دیگم سی دربه ده نخبشی ٹیک ده صفت اللہ بابا تو ورزا آخه ده نو بدر سیب ده دوڑه کمری تا دان سر راولا ده زم چه دوڑه اولا گو ده کلیفونیا بارا که ما دیر ایر قیسی آر دلی ده مستر بیڈی وات بیڈی دل ده زمانو بدر الدین دورانی ده بیڑی پا سٹیٹ کے پاتے شوئے دے زمان دی صاحب خو دا بدرالدین نا بیڑی جوڑے گی لکا زمانوں وقار علی شاہ دے او پشاٹ اینڈ کے تانتا وکی وے ستانوں ستانوں دے او زمانوں زمانوں او دا اجازت تا دا شادر کرے دے چھے تد خپل مخ زمان پرسنالٹی ابریویٹ کے تا کو زمان شخصیت نا چھوڑے it is very bad آخوری دلے چھے پسٹیٹ کے خلق دیر ٹو تی پوائن چلی تا با دام اوری دلی بچے دو ایز دی رومن دو وائل ان روم حضرت اخبر پلار وطن در اغلی ایمان او زمان پلار دیر ظالم پاکستانی دی انکل ایڈی دیر زبردست سڑے دی دا سشی بتا پا کیلیفونیا کم دیر کم لی دی او پا پاکستان کی ما چا تستا ہون تشے ایمیجن کرے نو تا خو ما تا زبردست انٹیخ کارے زر تاتا انٹیخ کارو دلتا خو خلق ما با دیر مادرن گڑی او پا تیرا تیرا زما خیالات ستا خیالات زما خیالات دیرو جد دی او اس خورا تا دام معلوم شو چی یوازی دا دیز خلق نا دبار دنیا خلقم زما خیالاتو تا نرسی اسے دا کیلیفونیا بارا کی ما دیرے تسی ہوئی دلی کسی؟ مثلا سی کسی؟ مثلا دا چه حالتا قدم پا قدم کسی جوڑی گی تا ٹھیک ہو رہی دن گی کسی دل تم جوڑی گی خو کسی آر تم جوڑی گی خو یو فرق شتا دا سو فرق فرق دا دے چه دل تا خلق کسی اپ دے او حال تے لندے ہر خبری تا دے پروچ شارٹ کٹ ہوئی پا شارٹ کٹ کرا تا دو آئے چه تا دا کیلیفونیا نا دل تا پا کم خیال را فولی تا تا زمان پر اطلو سی دراز دی ہاں کتو دل تا مستقل اسار دول را غلی نو بیا خو زمان اعتراض اعتراض دی زمان پی اسار دو بتا تا سی دراز دی زمان ازیاد تکلیف بتا تا ہی مسٹر بیڈی سوری مسٹر بدر الدین دورانی با تا بس تکلیفی چه تا داغی کل دنیا نا دیده مصیبتون دنیا ترات لینا زن لخوا مصیبت گوری تا غم مکاو زبد دیزه دنیا زن سرا حاغ دنیا تا بوزم حاغ دنیا تا دا خوبا قیامت چی تا سوال ترازی که نا انکل خاص انتظار کی خوزو دل دستا انتظار کم زیبی I'm waiting for you ڈوڑے لگی دلی دا ماں مجھے پتا سپسے ہو لے گئے دا اخو زمالا لنچ ٹائم ہوں دے اللہ یو گن ٹڑوان دے ہما بریک فاسٹ کھڑے دے ترازا کی نلتا پلیس ماں تالا دے تسرون دے البم روڑے دے دیکھے تا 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 دا گورا دا والی تا سو بیا دمرا در بس کر دا اخو پامنگا دا یو میشتی راشنو خوڑو رندار او دا بدر مور خو پورا یو کال پس پل وطن تر اغلی دا دیشون از مور خو با دیتا دیر گران چیلی پا ما خو ما شما وستا دایتین کولو او دا دو داکران مور خو با دا ویتامان پا گولو گزاره که نن خو ما تا دازمه گوله بکار دی بیگم سیب کوا تیار ده کوا تا یو سسی بطل دیر خدی لیلا پا امریکا کی دمرا مدوارو لچه مخ دالتا پا
خپل بچو اوري دلی وا خپل وطن مور د سیا چې زما زامن تل تاسو په خو خطر یو زمانہ خو بیا دومره کلونو پس زلارم اغه تر طرف پر خدما بدر خلا بیا شهاب نه خو سم پټا راغلم دلته خپل زامنو ته خوشالي دی او دلته زما د کور نه یتیم خانه جوړه شوی وا یتیم خانه او پټول یتیم خانه کې اک کیو یتیم زوم لیلا زما جڑا زما فریاد زما ہونا اینڈ وٹ ناٹ اینڈ وٹ ناٹ تو خو سرا تلا قدم شمار جڑا شروع کڑا چ جڑا در تا شروع نہ کمن گڑا در تا شروع کم نہ تا کو پٹلی فون کے سمے دمے خبرے کولے پگیلو پر احتجاجوں خو زما د مرے رگو نہ پرسی دلیو او باقی پات شو جڑا نو پٹلی فون کے مالے د جڑا چر نہ راضی خ خ تا سو سین خلے ما اسے خان لال خپل پختورا ٹنگ گڑی وگی نہ ما خبر پس سو سو زل جواب نہ لے گلیو خودے او ماں کو پخپلا کلا کی مورچہ بند ناستو پختو خبر ما کورنداری پختو کلا خورا لتا لوٹی لوٹی کا ما ستا خوا ملا پا ما سڑا شو چی ما خپلا پختو ستا خپولا روڑا زما دا خواری خوچا نمخ کے تا پوس کڑے ہونا میں اس دے چانے گی لشتا اسے ما کورنداری تا پخپلا عمر لزب میں زان ڈڑی تا ساتھ لی دے زان ما پا دیر ڈڑی تا ساتھ لی چی زبا چا سے گانا لینے ہم مونگ نا تا پخپلا زان سا گئی زبا زان پس سو گنا خلق با پخپلو خاوندانو نازی گی پخپلو زامانو با نازی گی زما خود دار اندوستر گو دا غی اواف کلا تا دار اندوستر گو دا غی اواف کلا زمونگ دا پر دا دنیا دا طولو نکیمتی مال غلیر دا ورندار دی بی زمونگ بچه دا زمونگ اولاد دی دا غی ما شمی پسر خوچا رچاد دلاسی لاسم ندی خیر خان بادر سیب چی سنگستر گی پتی شوی دنو ٹولی دنیا زمانستر گی وادو لی زارا زخمونا می مراس بڑا ورندار دیر مو دا بس قسمتی او دیکریو دا خوشانے پا موقع دا غم سندری خون نکی اس بلگلا شو دا کور خبر واخلو کور تا خوب زو خو یواز نا زمان ورندار بم زمان سر زی دا خو زم بیم نا تا سلار شی زبا بیادر شم بیا کل ورندار اس ولی نا تا سبا خپل کور کے لگ ساس صورت شی دا مو بشی زبا سبا در شم نو بیا زیبی با مون سر لارا شی زیبی بچے تو زمون دے لرے لرے والی گردے آغا بدر سشو جی آدھے بھی کسر ناس تھے خا خا آغا دوارا یو شان پاز لان دی او بچے تو خوبا زمون سر زی کرنا جی تا سو لار شی جی زی سبا در زمون دا بزان سر در والا حالے کہ تا سو دل تر ہے اسی دلی ہے سو خدر بس بگر زو گئے زو سرے شو دا پرنس موٹ خنی جو شی دل دا غلی کینا خبر شو ایم دباندے بارنو فوزو نیل کر کرے خدا ہارے ہم لے دا پارا یہ جوابی ہم نہ ہوئی تا مطلب سلی بس آدھا جبہ کی خبر کھاوا کپرنس جائت را کئی نما دے خبر لخال کتلی تو آگا مخی ذل پشن یہ دو بیگم سای پا مخی مسے شور رک جوڑ کو تا خبر نم سے جوڑ نکو اور زم جنیا پسر ہو گیا سے اگر جولا والے جنیا مجھ سے پیجندی آگے خو مجھا تا نولی دلی کہ جنیا نا پیجندے نولی خو پیجندے کنے چھ دادا افتاب دوستان دی دا خبر خدا او پتے خبر ہے تاسو مخی سوچنے کو چھ زمانہ بے تپوس اور پسو لگے دے اس خستا پہ تپوس روانی دی سڑے را تخایا سڑے خلا مام پسر گو نہیں لی دنے لی دلی خویا سو دو مرگران نلی دائی لیو دین خان کر رکھو تاسو شپاو راز ناسے ہم پا دغا خبر سوچ کوم پا سوچونو وقت مخراب ہوا کزر دے گواڑی نزائی تے در لرسوم اول خوچ دا معلوم شی چی آپا کم غرض راغ لی دے دا خبرم دے سوچ خبر ہے ہم پا دغا شیز سوچ کوم حالا با موسیٰ قدم پورتا کو چاول دا خبر حقیقت خو معلوم شی کنا علی جی بیتا تدر تسنگ رو رسے ہوئے تا پوس تا پوس بندہ ہر زی درسے علی او کزا غوانم نوم تا درسے دینا شم زی دی تا درو گئے علی زخم تال استاد سوچنو پلار راغ لیم تا زمانا سوچنو بہر شا زی بی زما ستا تر منځ نه ختمې دن کې فاصله پرتې دي خو زه دا فاصله ختمول غواړم علي دا ګرانه زبي زما ستا تر منځ د سدو سفر پروت دی د سدو سفر زما د پلار پختو ستا د مور ارمانونه ستا د پلار پختو دا څه شو شندر بابا دا ډېر زیاته سوي ښه شوه چې په دا ډزو راپیدا شوي وقتی را تیر تا گورم پا ناخت ناخت او دشوی درس پور تیری نزدی
زمونگا پا دیوڑای کی علیکم سلام سلام علیکم بابا جی علیکم سلام پا خیر علی خان سلام شد دولیا شیخ خان پا زیر دی خیر خودی چی کن خیر دی زولا مبارکه لراغ دی دادا دی دا خوشحالی دا دیوی علی خان اشنا لی کامیاب شو لو یا بالا شو بالا ناصر خان در تیادو سریا دا غوم بارکه دا خدای مون پخبر در روانو ولی تاسو خبر شوی وای خبری دو بنا ناصر خان پرود دل در پخبر در آگلی و دل تر آگلی و آغا زان دل تر آرسولی دی دا کار باغا خام خاکو دولیا چه دو شو خان نایم در ترکو او دولیا د سو د خوشاله کله خدا دی اول دل تر آگلی او بیا ما له زړه مبارکي راوړه دا کامیابی زمونږ د ټولو کامیابی ده مچی سر خو زما رو دی یو ته به خوشحاله شوی نورو ټولو خلکو خو په زړه چاودي بچو هم په دې خیال ما د دې کلي په ټوله لاره ډسې وکړې چې دا ټول کلی دې خبر شي تاسو کښېنئ کښېنئ پلار ته دې اواز کړه هغوی خو نشته دي چېرته تللی د هغې خوجي نن درېمه ورځ ده خار ته تللي دي خار ته بیا خو به لا زما دا زیر هلته خامخا وړې انځره تا ته خو به ځای معلوم وي دا څه دي خان دا ستا مټایي خو زما دا کار به کوې هغوی به نن پخپله راشي چې د هغې خو نېټه پرون نه راتله وه نن خو به خامخا راځي زه خو وایم چې نه دا نن ورځ تېره شي نه هغوی د کار راوته شي په دې کې د څه مطلب دی خان په مطلبونو پسې مه ګرځه انځرګوله خو چې درته یې وویي نو وایه ښه انځر ماما چې ماما جي داسې خوښه ده نو لټ شه تاسو خو به ایثار یې چې کنه زه به تر هغې دلته ایثار یم تر څو چې دی ښار ته روان شوی نه دی ته لټ شه ډېره کلی کې څه لیدلی دي ستا کنه د یوې ورځې په نیت راغلی وه نن هم درېمه ورځ شوه نو څه چل شو دا هم خپل کور نه دی هغه خپل کور خو به هم را ته داسې وران ویجاړ پروتي یوه زره ښځه یم هغه لږ غریب مو په کور کې بندیوان کړی دی او دغه یوه خبره ده علي ته دلته هم ډېر کارونه پراته دي بیګم صاحب هم ورپسې پرون فون کړی و هغه د کور ښځې به کله راځي مونږ یې دلته یوازې پرېښودو رابشي رابشي د علاءالدین خان زوی په ډېره موده پس د امریکې نه راغلی دی د غار کلي له ورغلي دي د علاءالدین خان زما د ښځې مامام کېږي پته نه لګي چې هغوی به کله راځي په مونږ بیا د پاسه شپه راغله علاءالدین خان ډېر زورور سړی دی هغه به ډوډۍ ته پاتې کړي اوس خو د چو ټایم دی د هغې نه پس به راځي مونږ نور ایسایدی نه شو کلي کلي ته به په وخت ځان رسو کلي ته به ورسېږې که نه نفي دي چې هر ټایم رانل زما ډریور به تاسو ورسوي تا مال زما د خبرې جواب را نه کړو خو د تا دوه شوه ورځه تېر کړه تاسو دې څه جوړه کړه زه به تاسو ته څه ویم خان لاله د څه وینا دپاره شل جبې په کار نه یې بوریا یوه جبه بس وي زه چې په کوم ماحول کې درېم په دې کې یوه جبه نه چلېږي دلته د هر چا خپله خپله جبه وي خو زه ستا د جبې خبره کوم تا نه خپله جبه هېره شوه ته دی وسه خان لاله ته دی وسه ته خود دې کور مالک ګل محمد ما خپل وسو کو بابي نه جنې مری او نه مور ته ځان ته پختون دې په دې نه مرد لا خو قسمت ته منظور دی خان لاله قسمت ته مر لوی ظالم دې چې زه ستا غونته د بینن در درس والی کوم خبره دا خان لاله چې ما تاسو ته ویلو شو تنن نه دوه کاله مخکې د نازي مور لیلا الدین خان د زیږې لپاره هغې سره جبه کړې وه او سارا گے چپا پتہ نہ لگی جس تازو خلقو پخلو کے سو سو جبی دی رو رہا منصر وہ خبرش پارس کالا مخت شیوا قصور زمانے دے ستاسو دے پچے پا دمرا مودا کے منو زمان تا پوسو کو نہ دے جنے تا پوس پا تاکو کمو دے دنیا تا تمخ کرا گلے او کزو آئی کلی تا پیدا کرے او کنا تا ناغ کرے پیدا شیوا آگا کلی لارے پا ما بارے بندشو رہا خالالا بندشو نوی تا آپ پا زان بند کرے
مو لازم سړیو ما نه چاته سره شرونه او فسادونه نشو کولی زما مجبوری وه بیا ته کومې مجبوری کلي ته راغلمخه کې چچک دې پېښ شو ځمکه دې په کار شوه خو دا مې واوره ګوریا چې ستا غوندې بې ننګو دپاره په خپله ځمکه کښې هم د قبر ځای دی راځه پلوشي راځه